Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Nan به مونږه ډسکس کوو د نروس سیستم په باره کې. مونږ به نن شروع کوو یو نوی سیستم او هغه سیستم ته مونږ وایو نروس سیستم. یاد ساتئ د باډۍ کې چې کوم ارګن سیستمز دي دا مختلف قسم سیستمز دي او د هغوی مختلف فنکشن دي. نو د هغه نه یو نروس سیستم هم دی. نروس سیستم څه ته وایي؟ یاد ساتئ nervous system is the organ system. Organ system. او دا به چرتی in the animals. دا په ځناورو کې کار به سي to control and coordinate different activities of the body. دې ته موږ نرو سیستم وایو. نرو سیستم به ارګن سیستم د انیمل په باډۍ کې. یاد ساتئ د دې کار به سي دا به کنټرول کوي د باډۍ مختلف اکټیویټیز او د باډۍ د نور ارګنز په منځ کې به کوارډینیشن. تاسو به اورېدلی هیموسټیسس چې کوم دی نو مین فنکشن هیموسټیسس د چا دی؟ د نرو سیستم. دا په باډۍ کې بیلنس راولي. ښه قربان. بل نرو سیستم چې کوم دی د هر سیستم دپاره یو بیسیک سټرکچرل فنکشنل یونټي. نو د نرو سیستم دپاره بیسیک structural and functional unit هم شته چې د هغه نه دا نرو سیستم جوړ هم دی او د نرو سیستم چې کوم مین فنکشن دی هغه د هغه یونټ په ترو باندې کیږي. نو هغه یونټ ته یا هغه سیل ته موږ وایو نیورون. د نرو سیستم بیسیک بنیادی د بناوټ او د کار چې کومه کوي د هغه ته موږ وایو نیورون. نو ډیر نیورون رايوځي شي هغه به د دې فنکشن هم کوي او بل دا سټرکچر چې کوم د نرو سیستم جوړیږي دا به هم د دې نیورون په ترو جوړیږي. د نرو سیستم مین پارټس څو دي؟ پارټس اف نرو سیستم یاد ساتئ دوه مین پارټس دي. د نرو سیستم دوه مین پارټس دي. مین پارټس یو ته موږ وایو سنټرل نروس سیستم او بل ته وایو پیریفرل نروس سیستم. اوس دا سنټرل نروس سیستم چې کوم دی دا مینلی د دوه شیزونه جوړي. د برین نه او دویم وی سپاینل کارډ. نو د برین او د سپاینل کارډ نه زموږه سنټرل نرو سیستم جوړي. پیریفرل نرو سیستم یاد ساتئ پیریفرل نرو سیستم د نروس او برین د برین نه چې کوم نروز راوځي او نروز او سپاینل کارډ. نو د برین نه چې کوم نروز راوځي هغه او د سپاینل کارډ نه چې کوم نروز راوځي هغوی ته موږ وایو پیریفرل نرو سیستم. اوس فار ایگزامپل دا زموږ سره برین دی او دا سپاینل کارډ دی. دې ته برین او دا د شو سپاینل کارډ دا سنټرل نرو سیستم دي. اوس د دوی نه چې کوم برانچز راوتي دي دینه چې کوم برانچز وځي یا اپر لیمز ته چې کوم برانچز ځي یا لوور لیمز ته چې کوم برانچز ځي د دوی نه چې دا کوم نروز وځي دې نروز ته موږ وایو پیریفرل نروز سیستم.